بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ټول دوستانو ته سلامونه د جلد دوک چې ټول بارت خا جوړ وي دوستانو. دا چې نن بیا هم وویشتم دی جون دی، نو نن همستر کمبات کې لوزانا کوم کډونه چې دوی ورکوي کمبو کارت چې ورته ویل کیږي 15 میلیونه ټوکن قیمت چې لري هغه درته خایو دي سره په څنګ کې سایپر کوډ درته خایو. نو اولنی کوډ ما خو کلیک وکړو، خو د دې په خاطر چې تاسو هم همدغه ګټه وکړئ. اولنی کوډ چې دا هغه لیسانس فلیپین ده. لیسانس فلیپین چیرته ده ورونو؟ لیسانس فلیپین چې دی هغه دلته ده. خو ورونو کله چې تاسو لیګل برخې ته راشئ، همدغه لیګل برخې ته لیګل کې لاندې چې کله تاسو رکوز شئ دلته لیکل شوی ده لیسانس فلیپین، همدغه چې دی همدې باندې به کلیک وکړئ. څه شوه یوه خبره چې ډیره مهمه ده، بار بار دوستان پوښتنه کوي که چیرته داسې و چې لیسانس فلیپین چې دی هغه نه و، نو بیا د یو بل څه په اپډیټ کولو سره چې دی هغه دا اتللی شي. دا مخکې له مخکې دا خبره درته کړې وه. دوهم کارت چې ده هغه دواړه کردونه په سپیشل کې دي. کله چې موږ سپیشل ته راشو لاندې به رکوز شئ، لاندې که چیرته موږ وګورو دلته لیکل شوي دي یو شارټ سیکویز ده، همدغه شارټ سیکویز په دې باندې به کلیک وکړئ. یو دا یو ده لانګ سیکویز څه شوه. نو زه اول په د شارټ سیکویز باندې کلیک کوم، دین وروسته ګو اهیډ باندې کلیک کوم. نو ګوره دوهم کمبو کارت چې دی هغه هم ملاو شو. د هغې نه وروسته لاندې رزم لانګ سیکویز چې دی په دې باندې کلیک کوم، ګو اهیډ باندې کلیک کوم. نو زموږ دا کارت هم حاصل شو او دې سره په ځای کې 15 میلیونه ټوکن ماته هم حاصل شول. ټیک د پرایس په دې باندې به زه کلیک وکړم. صحیح شوه. دا خو ورونو همدغه طریقه وه چې څنګه موږ او تاسو کولی شو چې نن وویشتم د جون 15 میلیونه ټوکنې جایزه ترلاسه کړو. بله خبره چې دی هغه د سایپر کوډ ده، چې سایپر کوډ چې دی هغه موږ څنګه کولی شو چې همدغه سایپر کوډ ترلاسه کړو. سایپر کوډ هم تقریبا د ورځې 1 میلیون ټوکن چې دی هغه ورکوي. کله چې تاسو دلته راشئ همدغه ځای ته همدغه سایپر کوډ ده په دمنځ کې چې دا په دې باندې به کلیک وکړئ. ا دې نه وروسته چې دی اکثره ملګري چې دی هغه پوهیږي نه په دې باندې لږې سلو درته خیم دی خاطر چې پوه شئ ورونو. نننی کوډ چې دی هغه ماینر ده، MINER. اوس دا څنګه لیکل کیږي؟ د پښو کوم نشان چې دا ورونو کله چې په دې باندې د سی واسن یا غوته لګ ټینګه ونی سي ډیش ورنه جوړیږي. کله چې سره په سره کلیک وکړئ ادینه نقطه جوړیږي چې موږ ډاټ ورته وایو. سې شو بیا خبره تکراروم. کله چې د پښو نشان چې دا ګوره دلته کیبورډ نه رزي، کله چې د پښو نشان دا کله چې په دې باندې غوته لګ زیاته ونی سي یو سکند پر ډیش ورنه جوړیږي، او کچیر ته سره کلیک مو وکړو بیا ډاټ ورنه جوړیږي. خو باید مسلسل وي. مسلسل په دې مطلب چې دا سينه چې مثال ډیش دی ولی کلو بیا چې دی بیا ورته غلې وي بیا زیات وخت پکې وزینه، باید مسلسل وي. لکه تاسو کوم کې زه اوس لیکم ماینر ده، MINER. دی ماینر چې دا ایم چې دی دی هغه قیمت چې دا په ما مورس کوډ کې هغه ډیش ډیش تا ګوره تاسو یو نه ډیش بیا هم ډیش ایم راغلو. دی او قیمت چې دا آی قیمت چې دا هغه ډاټ او ډاټ ته ا دې سره په څنګ کې بیا د ان قیمت چې دا ډیش او دې سره په څنګ کې بیا ډاټ تا او د ای قیمت چې دا هغه خالي ډاټ تا او د ار قیمت چې دا هغه د ار قیمت چې دا هغه بخنه غوړم رنه خطا شوې معنی خو زه به زر بیا تکلیکم. د ایم قیمت چې دا هغه ډیش او ډیش تا ا دې سره په څنګ کې د ای قیمت چې دا نقطه نقطه او د ان قیمت چې دا ډیش او نقطه او د دې سره په څنګ کې د ای قیمت چې دا هغه نقطه ده او د ار قیمت چې دا نقطه ډیش او نقطه. نورونو همدا کار سره ته ورسېدو. د 1 میلیون پرایس چې دی هغه مو ترلاسه کړو. نو دا هغه طریقه وه چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې وویشتم د جون هم سایپر کوډ او هم کمبو کوډ چې دی هغه ترلاسه کړو. تر بیا پورې د خدای په امان.